أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين سورة مطففين ابتدا کی زجر و خلق لچ نقصانی کو زان لے سامان زیادہ غستو و بلے کم ورکاو نابطول کے کمی کو دغسی نور اعمال کی ہم ددی کمیو نقصانو دے خلق لا پکار دادی چی ایمان دی راوڑی دا قیامت پر ازبان دے حساب کتاب بکیگی نو دغا مرض دریب ختم شی مرض ددی د دنیا د جمع کولو د وجه راغلو او چې قیامت باندې دی ایمان راوړي حساب کتاب بکیږي سبابا جواب ورکول غواړي نو دغه مرض به د دین ختم شي فاجران چرته بزی پخپلا سجین ته بزی جیل ته بزی جهنم ته بزی د دې نمونه هم الته کې به پراتی د دې اعمال نامه به هم الته کې پرتی دا سوق دی قیامت نمانی دا قیامت تکذیب کئی دا آیاتونو دا اللہ تکذیب کئی دا ولی کئی دا دی پسونو بائیں زنگ راغل لے زنگ ولی راغل لے دا دی دا عمل دا وجینا نو سبا قیامت کی دا اللہ دا دیدار نبدی منئی جہنم تا بزی ویلے کی گی بواتا اوے سکی وس دا آغا صدی چی تاسو تکذیب کاؤ بیا نیکانو خلق تذکرہ چی نیکان بچر تزی علیین تا جنت تا بزی دا نیکانو خلقو نمونہ بمال تکی او دا نیکانو اعمال نامے بہمال تکی یا وقت پورے آل تکی بیا رستو جنت تے د جنت د نعمتونو تذکرہ و بازی تختونو باندې بناسی او بل ته بګوري د الله نعمتونو ته بګوري د الله د نعمتونو خوشا تازگی به د دې په مخونو کې ښکاری دی باندې به خالص شراب سکول کېږي نو شراب بداسی چې هغه مختومی مہر پہ لگے دلی سلبن بئی او یادا چی آخری گوڑ چرے کئی ختمی گی نو داغین بدا مشکو بن رازی نو دلتا دی آیت کے ترغیب ورکی دیتا چی او راشی او دغا نعمتونو حاصل ولو دا پارا کوشش وکي جنت ته دتلو کوشش وکي پدې کې رغبت وکي پدې کې مینا وکي پدې کې د یو بل سره سیالي وکي بیا دیل چې کم
شراب ورکول کیږي پاکي ملاوت به د تسنیم نه. تسنیم دا یو چینه ده چې مقرب خلق بناغي نسکی. بیا د مجرمانو خلقو تذکرہ کوي. مجرمان خلق داغي حال د دنیا ذکر کوي نو بیا د آخرت حال هم ذکر کوي. دنیا کې دی په مؤمنانو پوری خندل نو آخرت کې مؤمنان به بیا په دی پوری خان دي نو داغي تذکرہ وا. یسقون من رحیق مختوم سکول کی با په دی باندې د خالصو شراب مهرزدونا مهرزد به سلبن به ختام و مسک یا اسکی با دی آغا شرابونا نسکی بے آخر پوری بیس کی نو ختام و مسک آخری حصہ چی داغی اسکی نو پاگے کے خوشبو برازی دا مشکو یا ختام و مسک داغی مہر چلے داغی سل چلے نو آغا با دا مشکی وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون پکار دی چی پدے کے رغبت دیو کی رغبت کون کی پکار دی چی پدے کے من دیو کی من کون کی وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون پکار دی چی پدے کے سیالی دیو کی مخی والے دیو کی سیالی کون کی مخی کی دن کی خلق لگیا دی سیالیانی کئی اور سیالی کے نو پدے کے ہوگا الگ لگیا دی دنیا پا کارونو کی سیالی کئی دا سے کور دینو زما دیم دا سی کوری دا سے گاڑا دینو زما دیم دا سی گاڑای دا سے جامی دینو زما دیم دا سی جامی وغیرہ وغیرہ خلق سیالی کئی نو پدے کی کئی اگر پدے کی دا سیالی سیزنہ نہیں سیالی کئی نو پا آغے درجوں کے اوکا پا علم کے اوکا دا اللہ پر آر کے پخرش کولو کیوں کا نو دے پدے کی کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خلق لگیا دی حسد کئی نو حسد جائز نہ دے اللہ فسنتین مگر پدو سیزنوں کی جائز دے. یو آغا سرے چا اللہ والا مال ور کرے چا آغا مال لگے دا اللہ پلار کی کم دے کے چیئے ضرورت پیخی گی کم دے کے ضرورت دے دا ثواب زیدے کاغا پا غریبانان بائیں تقسیم ولی کاغا مدرسو بائیں تقسیم ولی جواتون جوڑ ولی لاری جوڑ ولی کسی جوڑ ولی صدقہ جاریہ کولی کم زی چی دا مال دا خرچ کے دو دے دا اللہ دا پار دا ثواب دا پار نپاہ کے خرچ کئی نو دے سڑی پسین کے امدار آزی یا اللہ ما سرم دا سی مال وے چی مام دا دے سڑی پشانتے خرچ کولے مام دا سی کار کولے پہ دیکھے حسد و توئی غبت و توئی رشک و توئی دغه جن دغه سیالی وای دغه مینه وای رغبت وای نو دا پدې کې پکار دا زما سره داسې مال را سره وای دولت را سره وای چې ما پدې خلکو باندې دغه څه تقسیم کولای بل یو هغه سره چې الله ولا علم ور کړی ناغه د علم په لحاظ سره لګیا د خلکو کې علم خوري خلکو لا تعلیم ور کوي علم خلکو ته قرآن کریم وای د قرآن کریم تلاوت کوي نو دا هغه سره د حسد کې پدې باندې معنا باندې رشک کوي غیبت کوي پدې معنا باندې چې یا الله دې علم ما سره وای چې امام داسې خلقو ته درس او تدریس کولای داسې خلقو ته سبق مې ویلې داسې ځان نه لګیا وې تلاوت مې کولای په ولاړ د شپې ودرې دی او دا نفلونو کې مې قرآن کریم ویلې وفي ذلك فليتنافس المتنافسون پکار دي رغبت دیو کی مینا دیو کی پدے کی مینا کون کی زمانہ سیالیان چیزیں نا ببل سکی خوا وہ سنی کل کے جی گورے نو سیالی کے یو سنی سر موبائل نے یو تا سر موبائل ہے بل سر جی گورے دا پا سو دے دا پا دم رہے آگے دا پار دے کوشش شروع کی آگے دا پار لاری لٹائی جی پا سو طریقے بانے دغ زیتا او رسم و دغ موبائل زم حاصل کم کله داسي چې داغه د پاره بیا دته نو ګوري چې دا بازي کار نه پکې ممنوع دي غلا کولی ډاکا کولی باز جنز یو ځای بل ځای کې سيزونه پراته هغه واخلي خرڅ کی کور نه پیسې پټي کی پس طریقې باندې چې پیسې پیدا شي چې بده باندې ځان غټ موبایل والن
خو موبایل والم د دغه سړي سره زما ملګری دی، زما مقابل چې د هغه نه زه کم نشم کنه، وی زه دنه ولې پس ما زه ولې دنه کزان کمو چې د سره زه سیالیو کم پرې کې ها تا سره نه ما سره دی د جامع څنګه دین دا جامع زما دین د دغه شان دنه خې جامع نه نه دغه نه علم کې پکار دی، د قرآن کریم په وینا کې پکار دی، نیکو اعمالو کې پکار دی، ناغه نیک اعمال کا هغه عملی خبره کا هغه د ما دنیا په لحاظ سره دنیوي کارونه دي، د دنیا د مال په لحاظ سره دی لګیا د مال خرج کوي، نو دې کې مینا پکار ده چې زما مال دی ولګي نو په صحیح ځای کې دی ولګي، د په جمعات کې پیسې ورکړي د چې څومره ورکړنې سره دنه په سبا باندې کم هم چې زه پکې لګي ورکوم د بدن سیاتی ورکوم، نیکو کارونو کې پیدا کې سیالی پکار ده، هغه شراب چیز کولای کېږي په زمانه یسقون من رحیق مختوم مزاجه من تسنیم، نو ملاوٹ بھئی پاگے کے دا تسنیم چینینا، تسنیم وی دا سنم نا ماخوذ دے اچتوالی تو وی اچت چینا بھئی آئینن دا یو چینا دا او بہترین چینا دا یشرب بحال مقربون، چیز کی بدل دینا مقرب خلق، یشرب بحال مقربون وی مڑولے کی و پدے بانے تند و ماتی کی پدے باتولے کی پدے بانے دا مقرب خلقوں، کم چې مقرب خلق دی نیکان خلق دی نیکان بندگان ناغه تیس کی ناغه پدې باندې ځان مړی داغه تند پدې باندې ماتی، ان الذين اجرموا یقینا کسان چې جرمونه کړی مجرمان دي، مخالف دي د قرآن خلاف دي، د سنت خلاف دي، د توحید خلاف دي، د دین اسلام خلاف دے، د شریعت خلاف دے، ناغسوئی کانو من الذین آمنوا یضحکون، دیو پا دنیا کی آکسانو پوری چی ایمان راوڑے خندابے کولا، دی با خندا کول لگیا دے، ہمیشہ لگیا دی خندا کئی، دا یوازی دانا چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی انہوں دا ہر دور کی دی چاویل لی ستیزہ کار رہا ہے اصل سے تائم روز، چراغ مصطفی سے شراری بولہوی، دا مخکنا را روانه دا تروس پور روانه چلیگی قیامت دا پوری بئی دا دا سی دا مقابله بئی دا یو طرف تبا بی دینی نو بل طرف تبا دینداری، دا مقابله بروانی نو دا مجرمان خلق دی و مومنانو پوری خندل، وَإِذَا مَرُوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ او کلچی ور تیرے دلو پدیبانی یتغامزون نو اشارے بے کولی، یتغامزون شنڈ بوسے ویکاو، یتغامزون اور روسی بے والے، یتغامزون ما استرگی بے والے اشارے بے کولی پسترگو بانے، نو پسترگو بانے اشارے کے پورزو بانے اشارے کئی، سترغلو بانے اشارے کئی، لگیا دینو پا شنڈ بانے اشارے کے شنڈ بوسے کئی، لگیا دینو پا لاس بانے اشارے کئی، یتغامزون بل بگی داسیم یتغامزون دی چی روانی نو پا خپیل بزور ورکی خوا پا زور بانی پند برا پریدی سکی حالتا کی خلقو تے خی کن دغزے کی روانی نو دے با آواز پا زور کی دخپل بیدنی خبر ابو کی دے دے پارا چی دا موحد روان دے چی دے پی تنکم دا کسی بکی دنیا دا یو وقت دنیا کی دغسی چی دا مومنان موحدان حق پرس خلق دا مغلوبی نو دی جواب نشی کولے چی نشی کولے نو دیر آنے کل پوری دے شنڈی بسے کی کل ہوتے اشارے کی کل پسی لاس پڑکی کل پسی شپیلی ہوئی کل سکی کل سکی دی کار وَإِذَا انْقَلَبُوا إِلَىٰ عَلِمٌ انْقَلَبُوا فَقِهِينَ او کله چې واپس کیږي دی خپل کورونو ته واپس کیږي فقیهین غنی معنی فقیهین دی مزه اخلی مومنانو په ټوګونه باندې لګیاوی مومنانو پورې ټوګي کوي مسخره پورې کوي نو په دې باندې دی مزه اخلی خوشاله
اذن قلب العالم قلب فکین نو کله چې واپس کی خپل کور ته نو خوشاله واپس کی خوشحالی کوونکی خوشاله شي ودی نه وای کنه التګي حق پر ذات میلا شو مسلمان ناته میلا شو یو موحد میلا شو هغه سم دي شي وګو دي شي موته وې هغه په مخ کې مې داسې خبره وکړي هغه مال جواب نشو راکولې نه بلګي خوشحالي کی بات دویم معنا دا واپس کی خپل اهل ته نو واپس کیږي دی ټوکی کون کی ټوکی کوي مسخري کون کی دی نو مسخري کوي پور یا فقیهن واپس کیږي دی خپل کور ته نو دی درو جوړون کی کور ته جلار شي نو کور کې خزي ته بناسي خزي ته بډوسی وګولي کا داسې میلا شو سره داسې می وته وې داسې چل می وکاو دا به درو وای دوزی بولی یا ایزن قلبو الى منقلبو فکین کله چې واپس کی خپل کوردن واپس کیږي په داسې حال کې چې دی خپای پریشان پریشان په دې پسبانی ولکه دا مخکې یو تنو وس خدا ډیر شیشو مخکې خدا چې یو تن دوبو وس خدا ډیر شی موحدان شو دا ډیر شی مسلمانان شو دا ډیر شی حق پرست شو په دې باندې د خپای پریشان ای غمگین وَإِذَا قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ او کلا چې ورتیریږي په دې باندې په دې موحدان باندې ورتیریږي نو قالو نو دی وای دا مجرمان خلق وای إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ دې موحدان ته وای دې مؤمنانو په باره کې وای إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ یقینا دا خامخا گمراه مومنانو ته موحدانو ته گمراه وای حق پرست ته گمراه وای دا مجرمان وای دا چې دا گمراه دي کله وای دا خلک دې ته پسې موز نه کیږي کله وای دا خلک دې دي کله وای خیراتونه نه مانی کله وای دا اسناتونه نه مانی کله وای دا نه مانی او کله وای دا نه مانی لګیا وای دا به خبرې کوي دا موحدانو پورې دا مخکې نه خبرې شي اذا راهم قالوا ان هؤلاء لضالون کله چې ورتیږي په دې باندې اذا راهم کله چې ویني دي لرا قالوا ندي وی ان هؤلاء لضالون یقینا دادی خامخا گمراه ودا گمراه دي وما ارسلوا عليهم حافظين علاوه او ندی لګلې شوی دي داخله پتی باندې حفاظت کوونکې ساتونکې د اعمال د دي الګا تدید اعمال محافظ کې د خپل اعمال محافظ ستانه و د دې د عمل ته پوس کې د خپل عمل په پوس کې ستانه دې لګیا دی دې بل پسې لګیا دی او دا چلیو کو دا سي چلیو کو اگر ته د خپل اعمال سوچ او فکر کوا د خپل خبر قیامت آخرت ته سوچ او فکر کوا ته لګیا په نور پسې لګیا فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ نن ورځ هغه کسان چې ایمان راوړل کافرانو پورې خندا وکړي مخکې وي ان الذين آمنوا كانوا من الذين آمنوا يضحكون مجرمانو په دنیا کې خندل په مؤمنانو پورې نو دلته کې مؤمنان بخاندي کافرانو پورې يضحكون خاندي وکړه حدیث کې مراد لا من زهکا چا چې او خندل چا پورې نو پد پورې هم خندا کولې کی مشهور خبره بل پورې مخاندنو تا پورې بر خندولې کی څوک نه خاندي کنه نو من زهکا وي نو نن د خاندلې په دنیا کې مؤمنانو پورې خاندلې نو سبا مؤمنان په دې کافرانو پورې خاندي آیا راي کې په تختونو باندې انزورونه ګوري با په تختونو باندې بناسي ګوري با هل سوي بل کفار ما كانوا يفعلون هل سوي بل کفار یو معنا یقینا حل بمعنی د قد باندې یو یقینا ورکړې شی د کافرانو ته بدلا د هغه سوچ دي خلکو کم کول دي چې کوم اعمال دنیا کې کول نن جهنم ته تللی نو هغه له هغه بدلا ورکړې شو دې مدادا آی کی انظرون ګوري ما سبا ګوري دا بګوري چې دې من پورې خندا کولا دې من ته قسم خبرې کولې نو حال سوې بل کفارو آیا چې بدل ورکړل شو کافرانو ته دا هغه سوچ دي کوم عمل کاو دي چې څه کول دا غي عمل بدلو ته میلاو شو کنه
کافران دی داغی دی جہنم تا تلی بل ذکیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو پیرے کافرانو چکم مڑو آغی پبارکی حاضرینو تا دا خبر خدا اور قرآن کریم کے جہنمیان مبارک امراضی جہنمیان دی جنتیان دی حل وجدتم ما وعد ربکم حقا آیا تاسو مند آغا سچ تاسو را وعد کروز تاسو رب پرشتیا آغا رشتیا شو کا نشو لقد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا یقینا منگ سر اللہ کا وعد کرو آغا منگ رشتنی مندا نو تاسو مندا کنا آغا بویاو کنا خدا مصیبت کی آخت شو سورت ختم شده زیبان سورت کی یو تطفیب خبر ہوا دویم دا ران خبر ہوا زنگ رازی پزرونو باندے بل دو قسم خلق یو سجین دے یو علیین دے دا دو زینو دی داوی کہ دا اعمال نامو یا دا ارواحو تذکرہ بل دا چینی تذکرہ تسنیم عین یشو بها المقربون او دین رستو بیا انشاءاللہ اختر رستو پیر رستی رشی کم چی دا پینزو رزی دی سبانو بیا انشاءاللہ سحرنا تکبیرات شروع کی تکبیرات سنگا ختم شی بیا میں انشاءاللہ درس کو یو پیر ویل دا ہر یو نارینہ دا پارا ہر مانزہ پسی یو پیر ویل پزور باندی دا لازم دی یو پیر نزیات ویل نہیں پکار کسو وی زان لوئی پڑتی وی پخکارا بائیں پزور باندی یو پیر ویل پکار دی یسقون من رحیق مختوم اس کا ولیکی کی با پدی بانی دا خالص و شراب و مہر زدونا ختام و مسک مہر دا غیبید مشک و فی ذالک فلیتنافس المتنافسون پکار دی چی پدی کی رغبت دیو کی رغبت کون کی من دیو کی من کون کی سیالی دیو کی سیالی کون کی یا عمل کون کی دی عملو کی دے دا پارا ومزاجو من تسنیم او گڑن بای داغی شراب سرد تسنیمنا دا تسنیم سی شرع عینن دائی و چین دائی شربو بیال مقربون کس کی بداغینا مقرب خلق نیکان بندگان دا اللہ ان اللذین آجرمو یقنا کسان چی جرمونے کرلی کانو من اللذین آمنو یزحکون او دیا کسانو پورے چی ایمان را وڑے و خندا بے کولا و ایزا مرو بیم یتغامزون او کلچی ورطیر دل بدی پدی بانے کلچی ورطیر دل بدا مجرمان پدی مومنان و موحدان بانے یتغامزون نشونڈا بسے بے کاؤ اشارے بے کولی ورز بے والے نو اشارے بے کولی نشبیلی بے وال وَإِذَا انْقَلَبُوا إِلَىٰ عَلِيهِمْ انْقَلَبُوا فَكِهِينَ او کلچی واپس کے دل با قبل قرون تان واپس کے دل با پدا سے آل کے چی دی بخپاؤ یا واپس کے دل با پدا سے آل کے چی فکیہین دی با درو جوڑا ان کیوں یا دی با ٹوغی کو ان کیوں وَإِذَا رَاهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ او کلچی بے اولی دل دے مومنان لرا دے موحدان لرا قالوا ندی بوی إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ یقنن دا دی خامقا گمراہ وما ارسلوا علیہم حافظین او ندلے گلے شوی دی پا دیبانے ندلے گلے شوی دا مجرمان خلق پا دے معاہدان بانے حافظین حفاظت کو ان کی دا عمالو ددی دا عمالو محافظین خو ندی خپل سوچ کو خپل پکر کو خپل غم کو ہوئی فَلِيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا ننرسی آکسان چی ایمان راولے کافرانو پوری خندہ بکیں آیا رائے کے پتختنو بائیں بناسی انظرونا گوری بال سوی والکفار ما کانو یفعلون چاہیا بدلو اکرش و کافران لدہ وسوچ دے خلقو کما ملکاو اللہ رب عزت مولا قرآن اسلوک باندھا ملک کول توفیق راکی ویبو خبر بیاو کم چی ایام تشریق چکم تکبیرات پکی ویلے کی یا رسمی پوری دیو کی چھٹی ہوئی ویبو رستو آئی انشاءاللہ